مینا پزړه کې چې می اور واخلی ستا ورته نوم واخلم ټکور واخلی مینا پزړه کې چې می اور واخلی ستا ورته نوم واخلم ټکور واخلی ز دې هر غم سینې ته داسې جوخ کړم ز دې هر غم سینې ته داسې جوخ کړم لکه ماشوم چې غیږ کې مور واخلی په مخ می تړ می اوخ کی رازی ستا سو نامه چی راتا نور واخلی چی سوک پا مینه باندی نپوهیگی زمان پا کلی کی دی کور واخلی مینه پزرکی چی می اور واخلی ستا ور تنوم واخلم تکور وقت.